بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران کتونکو زم عبدالحکیم او تاسو ګوري زما یوټیوب چینل ټارګټ اپس. ګران کتونکو کچری تاسو مشاهده کړئ په دې زړو موبایلو کې تاسو که سیس د پلی سٹور نه ډاونلوډ کوئ، کاغه گیم وي کاغه اپلیکیشن وي، نو اکثر تاسو ته کوم دی میسج راشي چې موبایل کې ځای نشته دی. حالانکه تاسو به سوچ کوئ چې موبایل کې خو نه ویډیوګان شته دی، نه پکې تصویران زیات شته دی، خو د هغې باوجود هم موبایل کې ځای نشته دی. د هغې انټرنل سټوریج او میموری کارډ فل دی. د دې وجه څه ده، تاسو اکثر که چې د گیم ډاونلوډ کوئ یا اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ، نو هغې دپاره تاسو بل یو څیز ډیلیټ کوئ، نو هغې نه پس چې کوم دی هغې کې څه نه څه ځای پیدا شي او بیا تاسو بل اپلیکیشن هغه تاسو ډاونلوډ کوئ. نننۍ ویډیو کې موږ دا زده کوو چې موږ څنګه خپل موبایل صحیح طریقې سره د هغې انټرنل سټوریج او د هغې میموری کارډ صفا کولی شو. اول ځان په دې خبره پوهې کړئ چې کله هم موږ د خپل موبایل نه څه ډیلیټ کوو، زړو موبایلو کې چې کوم دی هغه ډیلیټ شوي څونه چې کوم هغه د بیک اپ په طور باندې موبایل کې یو فولډر دی چې هغې کې به پراته وو، او نوي موبایلو کې چې کوم دی دا ریسایکل بین ته ځي، دا یو بکسه غوندې کي، هغه کې تاسو وپېژنئ، نو د یو میاشت لپاره هغه کې پراته وي دغه څیزونه. تاسو څه هم ډیلیټ کوئ نو په هغه کې د بیک اپ په طور باندې پراته، یو میاشت پس هغه ډیلیټ کېږي. نو دا ویډیو مکمل وګورئ. زه تاسو ته په دې کې طریقه ښیم د هغه چا لپاره چې زړې موبایل دي او هغې چې کوم دی د هغې موبایل کې دغه مسله ده. نن به تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم چې څنګه تاسو خپله دا ډیټا مکمل صفا کولی شئ د خپل موبایل نه. که چېرې ستاسو په موبایل کې فایل منیجر نه وي، نو تاسو به فایل منیجر اول انسټال کړئ. پلی سټور ته به لاړ شئ، پلی سټور کې به وایي فایل منیجر. دې کې مختلف فایل منیجر اپلیکیشن دي. دې کې دا یو چې کوم تاسو لپاره زه تجویز کوم MI والا فایل منیجر، دا به تاسو انسټال کړئ. انسټالیشن نه پس چې کوم دی مخکې کوم پروسس دی هغه تاسو ته زه په ویډیو کې ښیم. اوس فایل منیجر به کولاو کړئ، بیا به لاړ شئ انټرنل سټوریج ته. انټرنل سټوریج به تاسو کولاو کړئ. دې کې یو فولډر دی چې د هغې نوم دی DCIM. چې کله تاسو کولاو کړئ، اوس دغه ځای کې فولډر دی چې کوم تاسو ته ښکاري نه، هغه چې کوم دی هایډ دی. هغې شو کول لپاره به 3 ډاټس باندې کلیک کړئ، میس کې لیکلي شو هایډ اینډ فایلز، دې باندې به کلیک کړئ. پر چې کوم دی تاسو کتلی شئ تمنیلز یو فولډر ظاهر شو. کله چې تاسو دا کولاو کوئ، په دې کې مختلف ډیټا کوم تاسو ډیلیټ کړي دي هغه په دې کې پراته وي، هغه که تصویران وي که ویډیوز وي. کله چې هم موبایل خرڅوئ نو هغې نه مخکې دا صفا کوئ چې ستاسو دا ډیټا چې کوم دی څوک دې نه غلطه فایده چاته نه کړي، چاته شیر نه کړي، غلط استعمال د دې ونه کړی شي چې بعد کې چې کوم ستاسو د شرمندګۍ باعث جوړېږي. اوس واپس دغه فولډر لرې کولو لپاره لاندې 3 ډاټس باندې به کلیک کړئ او په میس کې چې کوم آپشن دی هایډ اینډ فایلز، په دې باندې تاسو کلیک کړئ، نو فولډر چې کوم دی دا غیب شو. واپس په دغه طریقه چې کوم دی تاسو خپل موبایل صفا کولی شئ. ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب هم کړئ او نورو ملګرو سره دا ویډیو شیر هم کړئ. تر بلې ویډیو پورې زه تاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان.